او دا دغه سره سره به الحمدلله دا څنګه جوانان زموږ په مشارکې هم ژوند کوي چې بیا را پاتې د غریبانو یتیمانو مزورانو مظلومانو د مدد کولو هیلپ کولو لپاره کمیټې نه جوړې کړې تنظیمونه جوړ کړل په دغه تنظیمونه کې یو تنظیم د پلای تنظیم نو جوانان راغان ډاک په نوم جوړ شوی چې کم پیکج ورکوم دام د 20 کسان لپاره برابر کړو کم دا پدې کې دغه فوډ پیکج مو ملا په فوډ کې دغه زمنګ سره وړو غړیو او دالو ملا سبزی و پکې او بل د ماشومان د فارم چې کم دی د اختر د لپاره کپڑے وي او پاکي پیزار پکې پیزار تقریبا نس یو 26 جوړې او زمنګ سره چې کم دی د ماشومان او لکان او جنکو تقریبا یو 40 جوړې چې کم دی دام دی ماشومان او سیګي مشرح سلی مشی او چته جذبې دې را ژوند کړې زمې رونا دې ژوند دیکھل زمون ګمرا ویلي ارمانونه دې ژوند دیکھل زمون ګمرا ویلي ارمانونه دې ژوند دیکھل ژوند دای او سیګي مشرب لا ژوند دې ژوند دیکھل زمون ګمرا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم د انجمن بحالی معذوران خوګور دونکو کتونکو سلامونه او نیک احترامات موالی امید دی چې ټیک پي د ژوند په مزو کې به یو روزه مو خپل رواني او دونکو څنګه تاسو ته پته ده چې د وبار غلی و د کرونا وایرس په نوم باندې کوم مرض راغلی کوم صدر راغلی و ټوله دنیا ته متاثر شوی او دغه سره سره به الحمدلله داسې نوجوانان زموږ په مشارکې هم ژوند کوي چې بیا را پاتې د غریبانو یتیمانو مزورانو مظلومانو د مدد کولو هیلپ کولو لپاره کمیټې نه جوړې کړې تنظیمونه جوړ کړل په دغه تنظیمونو کې یو تنظیم د پلای تنظیم نو جوانان راغان ډاک په نوم باندې جوړ شوی دی چې سعید خان دغه چیرمن دی صدر دی دغه د دې دنه په پوسونه کومه چې تر اوسه پورې څومره څه وکړل دی لپاره تنظیم وخت څومره وشو او مزید د دې کمی را دي چې په کول واړي السلام علیکم بخیر علیکم وعلیکم السلام تحصیل به ډیره مننه مهرباني تشکر سعید خان کدار ته ووی د تنظیم هم څونه وخت کیږي کله نم جوړ کړي کله نو د ابتتا کړي دا من خو تنظیم چې کم نه د 4 اپریل نه زمنګ ابتتا شوی و او د دې نه مخکې درم رمضان نه مخکې چې کم دی من یو پیکج ورکړل د 12 کسانو کم چې فوډ پیکج او هغه ورکړل بالکل اوم دې تر اتلمه چې په سوشل میډیا باندې ګورم الحمدلله ډیر اکټیو ټول ممبرز څومره ملګری دي د زړه د غتل نه لګي دی او کار کوي تر اوسه پورې څومره کسانو ته پیکج ورکړل څومره پیکجونه ورکړي تر ننه پورې دا نن چې کم پیکج ورکړل شو نن هم چې کم پیکج ورکوم دام د 20 کسانو لپاره برابر کړی کم د پدې کې دغه فوډ پیکج مو ملا په فوډ کې دغه زمنګ سره وړو غړیو او دالو ملا سبزی و پکې او بل لا د ماشومان د فارم چې کم دی د اختر د لپاره کپړې وي او پاکي پیزار پکې پیزار تقریبا نس یو 26 جوړې و او زمنګ سره چې کم دی د ماشومان او لکان او جنکو تقریبا یو 40 جوړې چې کم دی دام د ماشومان ته ورکړي ډیر زبردست ډیر اله سید خان ما په دې پروګرام کې واورې د اختر د فارم سره تیارین روانې دي چې اختر ته خلاص 15 ورځې پاتې دي هغه لپاره چې ارادي دي کم پلانینګ هم جوړ کړی ان شاء الله تعالی زموږ کوشش دا چې د اختر د لپاره دا کم چې مستحق خلک دي دیو د لپاره نور مونږ دغه کوچ کم ست کم دی ماشومان ته دی میلاو شي بل کو زموږ سره مرګري دا کم سوشل میډیا مرګري دی یا نور د سیمه مرګري زموږ سره تاونو کې نه لکه ډیر به بهتر وي مو خو به ان شاء الله تعالی د خپل تنظیم د سره بیا ان شاء الله تعالی د کم کورونه دي کم چې مستحق دي دیو لو بکریم ورکو او نور د دې ان شاء الله تعالی کوشش ته چې هغه بل د ماشومان له دې ورکو ان شاء الله ان شاء الله ستاسو आवाज مینه غان او ریم پیغان او ری سرمایدار خلک او ری که ستاسو مدد کول غواړي هیلپ کول غواړي د چا سه وکړو داسې نمبر ته وځ بغیر سره بیت وځ نو پاکي هو زمنګ سچ کم دا دغشتې دی به بینر باندې دغشتې دی نمبر شته دی کنه مونږ یو دوا نمبر په بینر باندې ورکلی دی نو کدا دغشي په دې باندې مرا بیت شي کوله بل لا زما چې کم دی پرسنل نمبر دی پاغم شي کوله نور چې زمونږ دلته کم مرګري دی اکرام وي دی هغه زمونږ سره کخه اکټیو کست په سوشل میډیا باندې بل زما چې کم پرسنل نمبر دی هغه دا دی 03002110
29 11 دا زماج نمبر په دې زما سره به تشې کولې د تنظیم د پاره څوک تاون شي کولې نو لکه صحیح ده ان شاء الله خامہ خبر څه کوي هغه خلک چې تاسو زور یو مطلب هغه سرمایدار دي هغه وسکی او هغه په کلو کې داسې خلک دي چې هغه غریبانه سوچ کوي چې اختر لږ بچی لکه پلیټ څنګه کوم یا د اختر لکه در سړیا خوښاتي زړه څه ته نغواړي هغه ته به کوم میسج ورکړي بس خو باغو ته دا میسج ورکوم اول خو دا چې کوم په کلی علاقه کې داغو لکه یتیمانان دي کونډې دي یا داسې غریبانان دي مسای خلک دي نو هغه کو داغو سره لکه مدد وکړي نو ډیر زیات په بهتري بل لا کو لکه کم کسان زمنګ سره تعاون کول غواړي نو موږ سم شي کولای زمنګ سره نورم ډیر داسې مسای خلک شته دي خو زمنګ چې اوس په لال کم وس کېدو موږ داغه پوره کړی لای کنه او نور دار چې کم سرمایه دار او کم دغه غټ خلک دي مالدار خلک دي غو د کوشش دا وکړي چې خپل کلی گاون کې څومره غریبانانه مسای خلک دي چې داغو سره تعاون وکړي مدد سره وکړي ډیر مننه ټیک مننه مهرباني تحصیل بھائی مهرباني اوریدونکو ما چې نن دې کوم پروګرام وکړو کوم ټیکټ دې ورکول هغه مستحق خلکو ته چې دې کې یتیمانان وو کونډې وي غریبانان وو پکې او چونکی دا وخت د سړي روزه روانه ده یو خروجه ده بل اختر ته ورځې نږدې دي دا اختر کپړې پدې کې وي بوتان وو پکې نو زه خو مزه غلفاد مشتري چې دې و شکریا پیدا کما الله دې وکړي چې په نوجوانانو کې داسې قسمه جذبې پر سړي کې را پیدا شي او داسې قسمه کارونه وکړي نو ان شاء الله زموږ په مشوره کې به یو قسم مطلب بے وسه پاتې نشي لکه پیغمبر حدیث ته کومنګ د خپل مال حال نه صحیح طریقه باندې هغه زکات وستو او دغه مستحق خلکو ته ورکو نو څوک به ان شاء الله سوال ونه کی څوک به چاته لاس ونه نشي هر سړی به ټول خلک به برابرۍ نو الله دې داسې قسمه جذبې زموږ په ټولو نوجوانانو کې را پیدا کړي او داسې قسمه کارونه در نوجوان اللہ واغ سے لگی نوردن کو ماں طرح کی اجازت تبل پروگرام پوری اللہ پامان خدمت کرنی ہے مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے مجھے عیدی سمجھنا ہے کرنی ہے مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے